اوكي فغلي نور البصر سي د كلام قبيله لخوا محمد الجوهر دا ندي غونډه بندوبست کړی دی عبد الله جان مغوم صاحب سره ما خیال دا دریم پروگرام دی لومبے پروگرام په خیر آباد کې عباسی نه د بی جرګې کړو همدا سي یو پروگرام په پیښور کې شوی وہ تو سواب ہے پسی ماں دی سرا دا قسم پروگرام نو شو ہے محمد جوہر تا دا اعزاز حاصل شو چھ ددل تا دا پروگرام کو کم سیس چھے کم آئیٹم چھے مغموم سے بور ہو دی مذہب تا ستا نہیں راگلی دا ما سرا موجود دے انشاءاللہ تا ستا بے اور ان دا آغا دور کلا چھے مغموم سے دیر کو جو بن کے ہو آغا ما سرا محفوظ دے ان دا گا دا خواخیان والا بلکہ ننم جزا وقتی کور دا لارم زنگی اتور دا نواغی دا نوی محمون بزیور آسی و پروگرام دے مرشکی را سر دے وی اغل آغا سی جوان دے رے میں ہوئی نہیں وی چیزن گور ما نو خواخی بے لمسول راتا اچھے کل خواخی شم نو بے براتا نو گور لمسول پا خیبر بازار کے زمان دا میڈیسن دکانو زبا آلتا ناستم نو مشہور شوئے خوم چرا دا دغا دے مرچکے دے گا نا نو پا کما دغا روز مغموم سے با سلی دل او سبے اور دل سبے قتل او مغب ہے پدا اخپل لیت کی پا خواگت راستی یا مرچکی کی بیان ہو یو دل جان زمنیات سے پبرکولا چی دا سے یو کس را گیا وغڑیر پا غصو چی دا مغموم دا مرچکے خونن وجنم ماو تا چولی وی تا بورا دے وز زمان کورتم رو رسید پرون منگ لرے پخ کرے ہو آگا لرے خو منگو خو خود خزی سرپیچک نمیلاوی دو پتا ہو لگیا سرپیچک مائی کی تلے دو وچی ماخام پروگرام موری دو ان پتا گا باندی پروگرام ان دا خودے مطلق کر را گلے ہو یا زنگ دو کور کیسا ہوتا چاکڑی را نو مغموم سے پا دی باندی کامیاب منگا کمپیر ہو یا مرگر ہو یا دو پروگرام نو پا دی کامیاب ہو چی دو کور کلی پروگرام نو دا خپلی سیمی پروگرام نو او همدا سیدنا با کلو کې کېدل هغه داسې دور و چې ټي وی نو نور د انټرټینمنټ ذریعے نه وي تعلیم نو دومره چې اخبارونه کله چې په درشتم مارچ کال 1947 کې قرارداد پاکستان منظور شو نو د دې نه پس د پاکستان لپاره هلې ځلې تیزې شوې او آل انډیا ریډیو هغه وخت د پیښور نو دې کوم دا تحریکونه شروع شو بل اور ما یو پروگرام کړو دا دادا په لړکی او سټیج شو جسټ دوران دین مرا وخت هغه دا وی چې زه 23 مارچ 47 نه دومره متاثر شوم چې زه یم د زلمه وکیلم زبا ریډیو دراتلم په کال 1903 وختم کې او مغموم صاحب کال 1903 وختم کې دا دور نه شروع شو دا د دې د دا کوششونو نتیجه وا چې په کال 1947 کې پاکستان جوړ شو خو دا اعزاز هم مغموم صاحب ته حاصل دی چې په 43 او 44 شپه کله چې آخري اناؤنسمنټ شو دې ته زیاده پته را چې هغه اردو کې آل انډیا ریډیو آخري ځل خپل اناؤنسمنټ ختم کړ یو سیکنډ د پاسه 12 بجې دې دا اعلان وکړو چې دا پاکستان براډکاسټنګ سرویس پی خبر دی یعنی پاکستان نوم د پړومبي ځل په ریډیو خلکو ته واورو خو دا ریډیو نو لکه چې دا اوس د هغه زمانه وه چې هغې کې د ریډیو ډېر زیات لسنر وو چې څنګه دې دا اعلان وکړو دې سره د پیښور ښار د مختلفو سیمو نه ډزې شروع شوې احمد ندیم قاسمی هغه وخت کې زموږ سټاف آرټسټ وو یو دوه نغمې هغه لیکلي وې هغه هم په دغه شپه پیښ وې پاکستان بنانے والے پاکستان مبارک ہو یا تو قائد ہند کیا تو قائد دہر ہے اگر وہی جی ز حیران شم جدا سے چل دے داخل خپری جی دی بیرن کی غصہ دی نو اگر وہی جی شوکت اللہ اکبر اگر تو وہی نہ دا خوشالے ہار دے پختنوں کو بیرن باندے او بدی کی جلسوں را شروع شو تا پی خبر دا سے نو لگا دا اس دے آ وقت ہو فصیل دن پی خبر ریڈیو پاکستان بلڈنگ چو آل انڈیا ریڈیو 1942 کی جو شو هغه د دی پی سی مخې ته چې پکې نن سبا سپریم کورٹ بلډنګ دی دغه بلډنګ وو نو دغه هلته د ښار منځ کې ډېره فاصله لګېده ځکه چې په ګنټه کې به دلته چې د ګاډۍ نه راته نو خلک راغل د شپې 12 بجې او د مغموم صاحب لیدو له دا خو د دې لیدو له راغلو لیکن یو ځل استادان راغلو د دې خلاف جلوس وویست ځکه چې د استادانو پسې بد ویلو بد نو خو هغې ته د خپلې ډیوټۍ د احساس ورکړو اداره احساس نتیجه وه چې هغې د خلاف دومره زیات احتجاج وکړو چې د پروګرام بند کړی شو همداسې وکړه
داغے نہ پس بیا بڑی رو درخواست میں دا پروگرام شروع سے مطلب دے سی عبداللہ جان مغموم صاحب کو مختلف و حیثیتوں کو دا پروگرام نہ کڑی ہوئی لکا قاضی اور ہدایت خان در پاکستان جوڑی دو نہ پس مغموم صاحب کو مختلف و حیثیتوں کے مختلف و کرداروں کے پل جن تیر کڑے دے وہ یو ماں 47 ذکر کو یو 1965 کے چھ دکم کردار ادا کڑے دے دد یو پروگرام باندھے چھ آل انڈیا ریڈیو با سمرہ لڑ دے دو سمرہ باغی جوابی کاروائے نو کھولے اور سمرہ بہت تکلیف رسے دو نو دے سارا سارا منگا فوج ہم دا من لوں چھ ریڈیو پدا محاذ باندھے اس کو پاتے نہ دے دکھا چھ پاگا زمانہ کے ہڈیر کم دا ہو پاکستان جوڑے دو پوکھ باندھے صرف پدی سیما باندھے پیخور ریڈیو اور یو لاہور اور 1935 کے پیخور ریڈیو جوش اور لاہور پسند 37 کے گویا دا چنائی نپس پامانت ہندوستان کے دویم ریڈیو اسٹیشن پر پیخور کے جوڑ شو اور دا اللہ پاک فضل ہو چھ دیتا دا سے قسم کسان لکن ماں سنگ ذکر ہو قاضی ہدایت خان و حاجی سمندر خان بدسر ہو حالانکہ دے یو ظلمے ہو ماں کہہ دے 18-20 کائلو بھائے ہا وقت کے لیکن دشے اغسرا کم کردار بکو داغے ہم دیر زیاد ترو سپورے ذکر کی گی مشارہ نے ذکر کی مغموم صاحب پن جن دیر خدری کا تیر کھڑو دیر خلق خاندونی و خفکڑی ہم دیرو کو آغا وقتی طور بخفو زکا چھے اگی تبا دخپل ڈیوٹے احساسو شو بیا و پخپل پوشو تاسو چندن دلتا کمی غزل اڑان دیکھڑے یا ملی نظمون ہم اڑان دیکھڑو نوزا اکثر دا خپل ملګرو ته وایم پروڈیوسرانو ته چې زمونږ اصل ادب چې دی هغه په کلو کې دی په ښار کې نشته سوچا ادب په کلو کې موندی شي خو د ډېره افسوس خبره ده چې زمونږ اوس لږ تعلق داسې کم شوی دی کلو ته نه راځو ځکه هغوی ته هم چې تاسو ځای تاسو پروګرامونه هلته ریکارډ کوئ خصوصا خاص کر د ادبي پروګرام په کلو کې ریکارډ کوئ نو ستاسو ادب به سوچي د ملاوټ نه به پاکي دا نننی پروګرام دا به ان شاء الله په روجہ بھائی یا بڑمبے یا بدوے میں پدرم تاریخ بدا نشرکو تو لگ ایسا دا ملی نظم با دا با سبالم فکر یونیس پروگرام کی شپگنی با جیور کے چاہا کڑم بازا خدمت دا خپل وطن چے سو جوندے مازا پاکستانے مازا پاکستانے دا بل نظم دا خپل وطن دا سر لورے دا پارا مورچہ بغاڑی پتور خم مل گرو نو دیر خم مشاہدہ سوکڑا محمود صاحب تم دا کی دت پھر زون مڑان دکھڑے پدی کے ڈیر خف شاعران و خود درمو شاعران کے فیاض اللہ مجبور غزل بے زیات اور متاثر کرم اور دا قسم ددی کسان ہو چی ندی سے ڈاٹ گرن ہو چی ندی نہ خف شاعران جوڑے دے سی د ثواب سیما د ثواب خورا پدی لاس خوش قسمت رہا چی د نور میدان سر سرا دادا پ میدان کم دچانا اور اس پاتے نہ دا تاش ہو رہے دو زمنگ دو کلی نور صاحب پولیسی صاحب تمرہ خاص شعر دی سارا دے چیری تمرہ تعلیم نہ رہے لیکن دے سارا تعلیم ہوئے نو دابا نورم داؤ لیکن سید قریشی صاحب پھول عمرم پدے کے دیر شو عمدہ کا مشاعروں کے دوی مختلف قسم غزل اڑان دکھی اور پل عمر دا ادب خدمت تا وقف کھڑے ہو دا قسمہ شاعران دے اللہ تعالیٰ عمدے معاشرہ کے ساتھی زکا چھ دا معاشربہ ام پدی ادیبان و لکھوال و شاعران و دغ سے جوندے اور سڑے چسٹڑی سی مختلف کارون رہی راغون سی عمدہ سے جرو کی نہیں بخوا ہوا ڈیر میں جسم ہو اس مطالعہ سر جمرہ وقت نشتہ لیکن دا قسم مشاعرے سے کہ دے سربا آگاہ زاڑہ روایت سا تازہ کی گی اللہ دیو کی چستہ میں پنیرا عمدہ سے آبادی اللہ پامان